السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زه ور بیا تاسو په خدمت کې حاضر شوم. ډاکټر حکیم مولانا محب الله منیب. امید لرم چې تاسو په ټول جوړ روغ او خوشاله به الله تعالی دې تاسو ټول خوشاله او آباد ولري. زه نن بیا تاسو په خدمت کې حاضر شوم د یو نوې اهم موضوع سره. ډیره خاص موضوع ده چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت طریقه عمل ذکر راسي، نو بیا هر مؤمن مسلمان چې کوم دی هغه ودې ته تیاری چې زه دغه سنت عمل په خپل ژوند کې ضرور چې دی هغه ژوندی کوم. رسول الله احمد مصطفى محمد مصطفى صلی الله علیه وسلم فرمایي قال رسول الله صلی الله علیه وسلم ان امثل ما تداویتم بالحجامه وقسط البحر. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي و بهترین علاج دی کوئی جامه ولګوي او جړی بوټي چې دی هغه استعمال کوي. او ډیر خلک چې کوم دی هغه په دا سوچو کې چې وایي زه جامه ولګوم نه ولګوم زه خو به ماته خو به تاوان نه کوي، زه د جامې څخه بیریږم، دا به څنډي دا به څنډي. اوله خبره زه دا درته کوم، حجامه چې کوم د هغه یو سنت علاج دی، یو اسانه علاج دی، یو بهترینه علاج دی. کوم هغه څوک چې دا فکر کوي چې حجامه چې کومه د هغه زه کولی شم که رسم کولی ما خو به کمزوري کوي نه، عمر رسیده انسانان هم کولی شي. او ډېر خلک په دا سوچ کې چې زه حجامه وکړم ماته خو به نقصان چې دی هغه نه رسوي. کم عمر انسانان هم کولی شي. او ډېر خلک دا خبره کوي چې وایي زه د شوګر مریض هم، زه حجامه کولی شم که نه شم کولی. د شوګر مریض هم حجامه چې دی هغه کولی شي، او د بلډ پریشر مریض هم حجامه کولی شي. او بیا حجامه چې کوم دغه د جسم چې کوم ډېډ سیلز مایکروب کوم فاسد ذرات راځي په جسم کې، هغه فاسد مواد چې دی هغه د بدن څخه وځي، د بلډ سرکولیشن نظام چې کوم دی هغه برابریږي. او بیا دغه رقم چې کوم دی په جسم کې چې کوم ډېډ سیلز مایکروب راځي، ټاکسین جراثیم چې کوم راځي، هغه د جامې په ذریعه باندې موږ باسو. او بیا دغه رقم کله چې هغه موږ وایستل د خوراک سره سات نیو سیلز راځي، جسم ریلیکس شي، هلکه پلکه شي، د جسم ټول نظام چې کوم دی هغه برابر شي، او د بلډ سرکولیشن نظام چې کوم دی هغه برابر شي. او بیا دغه رقم چې کوم دی ماشومان هم لګولی شي. د هر مریض د مرض مطابق یې موږ لګو، او د هر مریض د تشخیص مطابق یې لګو، او د هر مریض د عمر مطابق یې لګو. او د هر زنانې په علمي پاکستان حجامه سنټر په ټولو برانچو کې د زنانو دپاره باپرده تنظیم او منظمه سیستم چې کوم دی هغه موجوده دی. الحمدلله الحمدلله الحمدلله. علمي پاکستان حجامه سنټر ستاسو ورور ډاکټر حکیم مولانا محب الله منیب ستاسو دپاره په تمام بلوچستان نه په تمام پاکستان کې حجامه الحمدلله نن هغه ځای ته پروموټ کړه چې مخکې به ما کله حجامه کوله ډېر خلک به ویلې چې حجامه څنګه ده، دا څنګه دی، وی کم نه کم دا چیش ته وایي. نن الحمدلله نن خلک چې کوم دی هغه راځي جوک در جوک چې کوم دی هغه خلک حجامه کوي د سنت په نیت یې کوي، د سنت په اراده یې کوي، وایي چې زه سنت عمل ادا کوم، زه د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت طریقه عمل ژوندی کوم. او ډېر خلک وایي چې حجامې څخه زه بیریږم. زه وایم حجامه داسې اسانه ده چې بالکل انسان یې محسوسه کوي هم نه. او بیا دغه رقم چې کوم دی د انسان د بدن کولیسټرول جراثیم او دغه رقم بلډ پریشر دپاره، د کولیسټرول دپاره، د تایرویډ دپاره، د شوګر دپاره، هر قسم مضر مرضو دپاره ته حجامه چې د هغه لګولی شي او په غټ زړه یې لګولی شي. او ډېر خلک وایي حجامه چې زه ولګوم بیا دغه به چې کوم دی زما حجامه چې دغه زخم خو به نه خرابېږي. حجامې خپله طریقه شته. او بیا دغه رقم کله چې ته حجامه لګوي په دغه دوران کې بس درود شریف په یاد دي او آیت الکرسي چې د هغه بس په یاد دي په دغه دوران کې. او بله خبره درته کومه، حجامه چې هر وخت لګوي د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت طریقه عمل ستا نیت او ستا اراده او ستا جذبه به دای چې یا الله دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت طریقه عمل دی، زه ژوندی کوم. که چېرې ستا نیت او اراده دای، زه دا درته وایم چې هر قسم مضر مرضونه، داسې مضر مرضونه چې مریض یعنی هغه بیماری د مریض د بدن څخه د ایستلو اراده نه درلودل، موږ علاج وکړو، حجامه مې وکړه، الله تعالی شفا ورکړله. هر قسم حجامه چې دغه انسان کولی شي. او بیا دغه رقم چې کوم دی د زنانو دپاره خپل یو ترتیب، دغه رقم د نارینهو دپاره خپل یو ترتیب د یو ریسرچ مطابق چې د هغه موږ حجامه کوو. داسې نه دی حجامه زه منم مومن مسلمان جذبه او اراده چې د هغه ډېر لري، ډېره ښایسته جذبه یي، په ډېره ښایسته جذبه سره حجامه کوي. مګر کله چې دی حجامه کوي نو دی وایي زه سنت ادا کوم، مګر کله کله د یو داسې حجامه چې د هغه وکړي هغه بیا باید کې د تاوان وکړي. مګر علمي پاکستان حجامه سنټر کې چې کوم دي ګرده ګوره ګردو ته نوي نوي کپان لګېدلي دي، په هر کس ته به نوي کپان لګېږي، ډسپوزیبل کپان به استعمالېږي، اوزار به نوي استعمالېږي. الحمدلله په تمام پاکستان کې د الله تعالی په فضل و کرم مهرباني سره او دغه رقم په بیرون ممالک کې چې زه کومې جامې کوم، که په سعودي کې ګرد نوي اسباب استعمالوم، دغه رقم چې کوم دي په دوبۍ کې، په قطر کې، دغه رقم روان وختو کې، عمان کې، په کوم ملکو کې چې ما جامې کړي دي، په پاکستان کې یا دغه رقم په بلوچستان کې چې موږ مختلفو ځایو باندې موږ مختلفو علاقو کې موږ د مریضانو علاجونه کوو، جامې کوو، د طب په دنیا کې علاج کوو، د جامې په دنیا کې علاج کوو. علاج موږ کوو، علاج موږ کوو، علاج یو ذریعه او سبب موږ اختیاروو. شفا چې کوم دغه به موږ د خپل ښایسته رب څخه غواړو. د هر قسم مضر مرضو سره چې ته مخامخ یې
ته نیت او اراده دا وکړه چې یا الله ستا د ښایسته حبیب صلی الله علیه وسلم سنت طریقه عمل ژوندی کوم ته نیت او اراده دا وکړه تا ته به د داسې موزي مرض الله شفا درکړي چې مثال ویلي ډېر خلک وایي چې زما په بدن کې الرجي زما بدن کې جراثیم د هر قسم موزي مرض هر قسم مرض ستا په ذهن کې راځي د هغه مرض دپاره حجامه کېږي مګر د مریض د مرض مطابق او د تشخیص مطابق داسې نه دي چې مریض راغلی بس کپان دې ور ویې حجامه دې ته نه وایي علاج دې ته نه وایي مریض چې کله راشي موږ تشخیص کوو د تشخیص مطابق داسې پوینټونه ورلګو چې هغه جرنل حجامه ضروري سوال دا دی ضروري سوال دا دی ډېر خلک دا پوښتنه کوي وایي چې زه یوه بیماري نه لرم زه حجامه کولی شم بلکل یې کولی شي اول تر ټولو ته کولی شي ولې په وجه د دې حجامه چې کوم د هغه په جسم کې چې کوم ډیډ سیلز کوم مایکروب کوم فاسد ذرات کوم جراثیم راځي کوم فاسد مواد راځي په جسم کې هغه ټاکسین جراثیم چې کومي د هغه جراثیم د ایستلو دپاره ته حجامه کولی شي حجامه چې کوم د هغه د باډي ټریټمنټ برابري فټنس دپاره ډېره فایده کوي د بدن د بلډ سرکولیشن نظام چې کوم د هغه برابري یعنې که ته یو مرض هم نه لري ته حجامه کولی شي 100% چې کوم دی هغه حجامه رزلټ شده ده او فایده لري او بله خبره دا ده ساینس پر دې باندې ریسرچ وکړي چې دا حجامه ولې دومره زیاته فایده لري او دا حجامه چې کوم د هغه خلک لګوي د دې وجه څه شته ساینس پر دې باندې ریسرچ وکړي چې رسول الله احمد مصطفی محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم حجامه ولې دومره زیاته ولګوله د دې وجه څه شته او خپل یې هم لګوله صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین ته هم دا سبق ورکوي او خپل امت ته هم دا سبق ورکوي چې ته حجامه ولګوي د دې وجه څه شته ساینس پر دې باندې ریسرچ وکړي په جسم کې چې کوم جراثیم راځي کوم پولادي ذرات چې کوم راځي کوم جراثیمي ذرات چې راځي کوم ټاکسین چې راځي کوم مختلف قسم په جسم کې یا دغه رقم چې کوم دی په بدن کې چې د بلډ سرکولیشن نظامي په دې ټولو کې چې کوم جراثیم راځي د حجامې په ذریعه باندې هغه جراثیم چې دی هغه راوځي او بیا دغه باندې انسان خوراک کوي آهسته آهسته چې کوم دی هغه د وینې نظام برته برابر شي او بیا بله خبره دا ده په جسم کې چې کوم ایچ بي نظام دی د جسم د ډېر داسې انسانان سره د هغه ایچ بي لیول یعنی د وینې مقدار یې ډېر زیات دي هغوی زه د رګ وینې کاږم دغه د جسم چې کوم ډېر زیات مایکروب دی دا چې وکړه چې هغه ته ډېره فایده کوي ایچ بي نظام چې دی هغه برابر ساتي او که د چا د وینې نظام کم وي هغه هم حجامه کولی شي علاج چې دی هغه یو ذریعه سبب دی موږ به اختیاروو شفا چې کوم دغه به موږ د خپل ښایسته ربه سره غواړو